Bismillahirrahmanirrahim. نن زموږ سره د C++ لیکچر نمبر 35 دی 35. پریوس کلاس کې مونږه initializing structure variables ویلو. چپټر نمبر 8 structures شروع. نن هغه کې بل ټاپک دی assignment one structure variable to other. نو دا څه ته وایي؟ نو a structure variable can be initialized by assigning another structure variable to it by using assignment operator. داسې کار وشي چې کله مونږه structure variable value راواخلو هغه assign کو بل structure variable ته دغه ته څه ویلی شي assignment one structure variable to other. د هغې مثال تاسو دلته کې example لیکلی دی students ما واغسته یاسر او دې structure variable ته ما value assign کړه چې 23 53 45 او y. بیا مې داسې کار وکړو چې دویم structure variable مې اغستی دی او هغې له مې نیم ورکړلی انس. ټیک شو؟ هغې ته ما څه وکړو یاسر مې ورته اساین کړو. یاسر څه شي دی مطلب دا دی که نه په دې کې دا ویلیو پرته ده نو مطلب دا چې په دې انس کې به هم ویلیو کومه یوه شي هم دا یوه شي د یاسر ده. نو دا دواړه ویلیوګانې به په دې کې مطلب په دې دواړو structure variable کې به ویلیو سیم راشي. The first line declares a structure variable yasser and initialized it. ٹھیک شو؟ سنچل مې وکړو په دې ځای کې ما یو structure variable واغست هغې له مې څه ورکړو value assign کړه. The second line declare another structure variable. دویم لاین چې کوم دی دا هم مونږه structure variable declare کړلی خو کار یې سره انس نوم یې سره انس and initializes it with value of yasser د کوم value سره د yasser value سره. The values of both structure variables are now same. نو تاسو ته مخکې ما وویل چې دواړو structure variable کې به value څه وي same وي. One structure variable can be assigned to another structure variable only if both are of same type. ډېر simple topic دی program پې کوو. Write a program that declares a structure to store marks and grade of a student. اول ځان په question پوه یو کو نه ډېر زیات آسان دی موږ ته. وای داسې یو پروګرام ولیکئ چې structure variable declare شي او په هغې کې څه وشي marks او grade store شي. بیا څه وشي it define two structure variables خو چې دوه structure variable پای کې define شي it input the values in one variable and assign that variable to second variable. It finally displays the value of both variables. چې د یو value assign شي بل ته او د دوانو variable value مونږ ته په screen display شي. simple خبره داسې ده. د هغې لپاره پروګرام دی struct مې واغسته marks معنی یې لیکلی خو marks صحیح شو. بیا مې د هغې چې کوم ډیټا ممبرز واغسته انټیجر m مې واغسته marks دپاره کرکټر مې واغسته grade دپاره. ټیک شو؟ دې ځای کې کوډ لیکو نو marks مې واغست a او b ویریبل دی سمپل سی اوټ انټر marks په د یوزر نه اوس دی اخلي. نو په تاسو ته ما په تیر لیکچر کې هم ویلیو چې ډاټ اپریټر سره مونږه ډیټا ممبر څه کوو اکسس کوو. نو ا څه از دی زموږ سره دا ویریبل دی که نه ډاټ m دا مې څه کوو اکسس کو دې سره دا ویلیو ما ورکړم. بیا یې په سی اوټ کې وویل چې انټر ګریډ نو په دې کې به اوس ګریډ ورکو a ډاټ جی ګریډ مې ورته ورکو. اوس دې ځای کې لاجک دی ښه زموږ پروګرام په دې ځای کې لاجک دی بي ته مې اساین کو a پوه شوئ که نه بي چې زموږ سره کم ویریبل راغلی و هغې ته مې د a چې کومه ویلیو وه هغه مې ورته اساین کړه. نو څه مې وکړو بیا سی اوټ د فرست ریکارډ as follows لاندې ریکارډ چې کوم دی دا اولنی یو دی marks نو a ډاټ m د a چې کومه ویلیو وه هغه څه شوه مونږ ته په سکرین ډسپلی شوه. دغه شانتې د ګریډ هغه خو د فرست دغه د هغه ویریبل زموږ چې کوم و یعنې مطلب د a چې کومه ویلیو وه دلته به راشو سی اوټ ته نو د فرست ریکارډ as follows ساري د سیکنډ په کار و د سیکنډ ریکارډ as follows. مارکس دلته کې ما څه وکړو b ډاټ m a b ډاټ m دلته به څه و a ډاټ m اولنی ویلیو ده که نه دلته مې b ډاټ m کو په دې ځای کې a اساین شوی دی b ته یعنې مطلب سیم ویلیوګانې به وي. دغه شانته کې ګریډ دا دې ځای زه کاپي کوم او پریکټیکل یې کوو. کنټرول سی
دلته به راشم ویجوال سټوډیو ته یو نیو فایل به راواخلم او نیم به ورته ورکړم چې سی پلس پلس کلاس نمبر 3 داسې کار به وکړم چې پروګرام نمبر 3 ډاټ سی پی پی دا مې ورته نوم ورکړو. صحیح شو. کنټرول وی هغه پیسټ کوم دا ویریبل پکې زیات راغلی دی. ښه دې کې زموږ سره د بعضې څیزونو کې ایرر دی ولې چې موږ دا کیپیټل اخیستی دا بل ته سمال کوو نو مارکس شو. ښه دا هم ټیک دی دا ټول ټیک دی ساري مارکس ټیک دی داسې بره مونږ کیپیټل اخیستی دلته به هم کیپیټل واخلو. صحیح شو. ښه رن به کړو دا ټرمینل ته به راشو نیو ټرمینل ته به راشو په دې ځای کې به څه وکړو دلته کې به زه ولیکم چې سی پلس پلس سوري سی پلس پلس او پی 3 ډاټ نو ټیپ بټن به ووهم په خپله به ایکسټینشن راشي انټر به کم داسې خاص سیو نه دا به سیو وکړو واپس پرن کړو دا ښه پروګرام کې ایرر دی داسې کار به وکړو چې ایرر ښه ټیک شو ایرر اصل کې مونږ چې په دې ځای کې دا ډبل کوټس اغستې مونږ په ایم ایس ورډ کې دا په دې ځای کې نشته رسي خان دا ایرر مونږ ته راکوي. صحیح شو. دا ایرر به سالو کړو ټول اوکې ټول مې سالو کړو دې ځای کې هم ایرر دی نو دا به هم دې ځای کې نه کلوز کوو نو دا هم کلیر شو. ښه را به شو اوس به رن کړو نو را به شو ټرمینل ته نیو ټرمینل ته اور دا چې کوم زمونږ و هغه سوی انټر مارکس فرض کوم مارکس انټر کړو 523 انټر ګریډ فرض کوم ګریډ انټر کو اے ټیک شو نو که تاسو وګورئ زموږ سره مارکس سورل 523 او ګریډ سو راغی دا راغی بره هم یو شان دی د فرست ریکارډ از فالوز دا هم دلته کې یو شان دی دا هم دلته کې یو شان دلته کې فرست دی دا بدل چینج کوم دلته کې به کو سیکنډ تاسو پروګرام ته وګورئ په دې لک پوهه کوم دوباره ګورئ دې ځای کې موږ سیمپل واغستو ډیټا ممبرز ټیک شو ام می واغست مارکس لپاره جی ګریډ لپاره دلته کې موږ سیمپل ویریبل واغستو چې موږ په دې کې سٹور کو بیا د یوزر نه واخلو دلته کې ما څه ویل چې انټر مارکس دې ځای کې ما ا ډاټ ام د یوزر نه مارکس واغستو دې ځای کې دا ډاټ موږ د اکسس لپاره یوز کوو خاص دا ام چې کوم زموږ سره ډیټا ممبر ته موږ اکسس کو په دې ډاټ اپریټر سره دا شان موږ سره دا واغسته ګریډ دې ځای کې زموږ لاجیک ته نو بي ته ما اساین کو ا په ا کې چې کوم ویلیو وا هغه په بي کې هم دلته کې راځي ټیک شو دا شانته کې موږ سب بیا د فرست ریکارډ از فالوز په سکرین باندې میسج ډسپلی کو ام په سکرین ډسپلی کړو چې مارکس ا ډاټ ام کوم مارکس موږ دې ځای کې انټر کړی هغه موږ دې ځای کې په سکرین ډسپلی کړو دلته کې د ګریډ چې کوم انټر کړی هغه په سکرین ډسپلی کو دا و سیکنډ کو هم سیکنډ ریکارډ شو سیکنډ ریکارډ زموږ سره د لاندې یو دی ټیک شو نو اوس تاسو زرن کوم دوباره ټرمینل نیو ټرمینل انټر مارکس فرض کړئ ځین کې ما انټر کړو چې 800 انټر ګریډ فرض کړئ ما انټر کړو چې بي ټیک شو تاسو وګورئ فرست ریکارډ ته وګورئ 800 او بي ګریډ او په سیکنډ کې تاسو وګورئ نو 800 او بي ګریډ څنګه موږ په دې کې مونږه یو structure variable value assign کړه بل structure variable ته دا زموږ سره assignment one structure variable to other امید ده تاسو دې باندې پوه شئ نن پورې هم دومره کافي ده